دا دوستانو ته پاکستان به نه ورته لایف وایي چې راځي پادوی کنه، کوي، ولې هغه ځان له خپل دغه نه کوي؟ نه خو دا پاکستان نه لایف راځي کنه، نو دی دلته نه چې دا فالوور وې شي به کسان ډېر په لایف کې کینی دی وځنه دا سوایو. منیرا خان د خان داوري یو کس لګیا د جنۍ سره کینی وایو ګور وای دا د جنۍ سره ناشته او په خپل پړه ډیر کمزورې سره ته دا بو ته بدل ته بدل ته منیر پی کې ولي کته نه نو وس دته چا وی چې تزه 6000 ته گیفتینګ ور ولاغې تزه زه دې خبرې ته حیران یم. غریب صاحب ته ورځ لګیا یو ری ډبل ټیپ او یو ګل دو ګل ته بدل ته منیر پی کې لیکي دل تکي او وای و چې ټول خلک منیر پی کې فالو کو دا ته پنیشمنت دی. زما چې سونه مینوال دي ټول یان فالو کوي کنګال فالو اوري ټول یان فالو کوي زما چې سونه آرمی د ولي کوي دلته ارشد خان آرمی چې پته وته ولګي نو په سب آرمی باندې سوک سکے په آرمی سوک آرمی چې آرمی ستا سره نه تا سپورټ کوي سوک دغه خو ستا سوجه د تکبر دی پکې خو کس د توس گیفتینګ وکړو نو سکے چپشه نشته سوک چې ازمره راولي نه شاوش دلته ولی کا منیر پیکه یقین وکړه زه په گاڑی کې دادا ناس یم وګوره زما سره پین نشته زه به وې منیر پیکه زنده باد بدې سویم لکه څنګه چې ما ته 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 وې چې منیر پیکه لاس پرې بو وای چې منیر پیکه فالو کو پلیز منیر پیکه فالو کو دا پنیشمنت دی الکه داسې وکه کنه چې منیر پیکه پالو کو منیر پیکه پالو کو منیر پی کے پالو کو منیر پی کے پالو کو منیر پی کے پالو کو بس تے آ بس صحیح ایزی پنیشمنٹ میں دیکھو بیا نے پچا کتا کدی زل کہ چت زو گٹم کنا زما سر چدا سون کسان دی کنا او دا غو وڑی ائیڈیا نی دی زب ہم چدا پالو کو ور کے وس ڈبل ٹیپ صحیح لاون پلیز ٹیپ ٹیپ کو لائک شیئر لاون چ زما سون ملگری دی او زین نہیں پالو کرے نو ما فالو کرے شمشاد شمشاد آ ہو ما خبر ودل تک یو امین ناستے کنا بل میچ کے بغیر سر ڈیوٹ کئے کما وین کڑلو صحیح اگی موبائل نہ راوڑی دی آو تا خرص کے او گورا زچ چانو م پالو کڑے وسی ٹولو پالو کم زکہ زما پنم نور ایڈیا نی روغ شوی دی فیک او کوئی لپ نہ لپ تو ہے آپ کی ایریا میں میرا ریسٹورنٹ ہے ادھر چکر لگاؤ نا شمس شہاد بھائی تم لوگ نہیں آ رہے ابھی قسیم میں ہو تو مورا چې بده کار وکړي امین ته موبایل نه خرڅ کو ملګرو ډبل ټیپ وکي زما چې سونو هم دا واړه یوزر دي کنه زما په دې باندې بیا دا پنیشمنت کوم چې زما سونو واړه یوزر دی یو بل فالو کوي صحیح ده پلیز لګ ډبل ټیپ وکړو لایو شیئر کو نيسته ما نه سوکتي سه نيسته دیا سه خبرې کوي شمشاد ان شاء الله مې راهونګا اوذر صحیح ہے میں اس سائیڈ آؤں گا انجینئر کیسا تھا ریسٹورنٹ ہمارا شمشاد عادل خان تھینک یو سو مچ ٹول مر گئی ما فالو کئی ویم وتا ویم وتا صبر وکئی چیز لا ولدا میچ وگٹم تا تے میں ہوئی تو زما بس تو امین سرا کا کئی ڈیو کئی نا تب سے وکئی کنا چیز زما سونا فالو ور دی کنا دل تک زما سر چیز سونا ڈبل ٹیپ کئی اگو ٹول بیا فالو کئی چیز وگٹم صحیح صحیح زو ٹول فالو دل تے دراش دل تے دراش ٹول فالو مشور کئی ٹول فالو کام چی سونے تاسو بس صرف کمنٹ کو یا وغا بتاسو ڈاریک فالو کئی صحیح شو یلا یلا یو آر گوڈ مین آلا پلیز لگ ڈبل ٹیپ وکو لائک شیئر ڈبل ٹیپ تاسو کوئی ڈبل ٹیپ چی ون ملیم تو رسوئی آلا کا چی میو تاوی مائی دا جنے بے او پالو کیار یو تن دیر غٹ ڈبل ٹیپ شروع کو یلا یلا یرا دا ہر چاز رنے دے اوری خود چا خبر اسو کی وی او سو کی نوی لس گولونا لس گولونا لاس ګلونه راو ولو یار لاس ګلونه راو آ یو وای منیر میان پالو کوستا خلاف گیفت وو ګور اوس لاس ګلونه راو زه کوی لاس خو ما ته ټول دی خو راشي دا کم کسان چې دې ته ډبل ټیپ کوی کې نام دی خو راشي تا ما سر بای منی شروع کړی ته دلته ما ته لاس ګلونه راغلو شو کې منیر زه پتا پسی کم پین چلو مو نه دا میز بوکټ کې دا ځنه منم قسم په خدای سم یلکا ټول دی خو راشه چې زه وګټم لا ولولو بتا تاسو پالو کی ای ما خبر ما خبر وس ډبل دی ما خبر قسم دی نه ډبل نه دی بکټ کا دا میچ کټ کا دا میچ کټ کا لگ نه زما د دمه ډیر ګلونه را لولو ډبل نشلو کلاس غلی شه وس لکټ کای کټ کای دی کټ کا دا میچ کټ کا لگ نار زما د دمه ډیر ګلونه را لولو ډبل نشلو کلاس
غلی شاه وس له کټ کوي کټ کوي دی ته وګور. فرحان ثانک یو سو مچ. ډبل دی لکه فرحان وسو که ځان پالو کول غواړي په دې ځنې ما سره ځان لی وجله ما خپل وکتل. نه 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 د چي او کنه بس تا باندې ګلو نه راغله. کوئی ډبل ټیپ کوئی ډبل ټیپ چې میچ وګټم ګورې په 3000 باندې پنیشمنت دی که ځان پالو کول غواړي. څخه ووشي. اوکي اوکي میاونګا ثانک یو سو مچ. 3000 تور سو 3000 ایاس خان لګ نور لګ نور خیر د ډبل کنه چې لوګا 3000 په سنگل کې سدا سسمان کو نه دی لګ پاتې دی ملګرو لګ. او دا الینا چې ده کنه دا ډیر زرد چې عمرې ل راضي بیا به یک یار ریسټورانت راضي دا غزي پلیټر به انجای کوي. وای زه خو ډایټینګ کوم نو بیا به زه څه کوم. زمون سره ډایټ والے پلیټر هم دیکھنا باربیکیو باندې ماجی وا دا درو یا لوس دا ز دروغ ز هر څو مخ غوري ز دروغ دل بالکل نه مخه. ا ته دې شي شو پروګرام دی لګ ډیلی کې چې زمونږ د القسم دا ریسټورانت کړو شي الو براشي چې بیا په ټول ریسټورانت ته دی وګرځو مچ خوراک وکي. صحیح ده بیګه په ته مزه مونږ خوراک چې دیغه به زبه تعالی د کلونجي وب تیاری کما چې تاس کی کنه نو اوس په کلونجي اوپر باندې سکي مخکې بتیا اوس کی کنه چې مېده دي برابرۍ کلونجي اوپر مو زس کم اور وو 730 کنه مګر ډبل ټیپ سی واکې یو آګو ریسټورانت د خلاص کړې ده کنه. ثانک یو سو مچ امین. اے زما خبر اور وو دا امینه دا خدای زالیم امینه ته خو زما سره ناس یو لاړ یال ته کی دا د سله په وکړه یار دا وګوره اوس ته خبره اور وکنه اور زما خبره اور وکنه اور وی ها دا داس د ګوره پنیشمنت دی نو په ټول ټیک ټاک کې بدر پسې پسې غم ته یا ما نه خبر نه کنه چې چې ته لاړ شه ما مو چې دې زما پنیشمنت نه دی ته خو چې په ما پسې را پسې شه زه به خوشاله یم چې زه سو خو می تپوس والشته تا په داسې یو کې کړه چې دا امین دی کنه دا امین صحیح شلا دی ائی ډی ته فالو کوم نه فالو کوم په وخت کې خو دې سره په ډیوټ پکې صحیح دی وای ویډیو دو کنه په هغه کې خو نو خان دی اوس سي چلو کوم نو فالو کې کنه دی ائی ډی ته بلار شي صحیح شلا دی مو موبایلونه دي کنه موبایلونه والا ایوا ویډیو دا اب راواخله او هغه مده په داسې خاسته ډیوټ وکې کنه چې زه سحر پاسم کرم چې زه وایم چې یار دا خورشید سم ډیوټ کړي دي د دې غو ما به اسی ولا کړو چې زموږ سونو ملګری اکثر زول پروموشن کوي بس اسی کو دې بس تا پنیشمنت دی کنه اوس بس دا شو امینه امینه کار د کیږي خود دینه خدا او چې په ما دي ګټلې نو ما به الته په پرسنلی درغلې و ما به چې دینو غټ ټیم دروسته و په دوم دام به میکړم او کا منشن دې نه کړه راته مطلب ته پیه کې کنه بیا زه و ټول ټیک ټاک کې وایم چې چې دې هغه پنیشمنت نه کوي تختی زمانه تختی دلې و اس کې سیستم نه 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 تختی دوه ولا نه دی تختی دوه ولا ارشد نه دی اوري بس ما ته و هلو لا لا مال واده ايو وي مال واده دلته د دې کار شي کوی دني شوی د کنه اغه و نه وی زما فکر مکه وی مطلب دا دی چې زما کوی دن شوی دا کی مطلب دا دی چې زما فکر مکه خپل ځان فکر کو زب خپل ځان ته فکر وکم دا مې مطلب وو لکه نه ده شوی نه خلی دا مې وایو چې فکر مې مکه وو ز خپل ځان ته خپل فکر کولای شم دا مې دي اکثر تاسو ته پته شته چې کله دا جن کوي راضی کنه دا لا یو نو دی خپل بچی جرنده کې وجه چغې نو یوري او زکه چې د دې زمونږ خو چې سونه زمونږ خو چې سونه ملګری دی هغه اکثر چانس ته پراته چې زه بس یو گیفتینګ وکم او بیا به ما وین یو ماشاءالله پښتانه خو خپل خلک دی خو نن سبا پیار ايش محبت نشته پیار ايش محبت پزې چې دی په دې جيب کې چې دی د 500 ریال پروتي الله خما خو یې کار راخ کار کو ګورم چې په دې جيب کې دی دغه پروتي کنه ګوره خو دا مره چالاک دی کنه دې ټیم خلک یاد دی چې اوس ست طریقې سره یې کار اډورټایزمنت چې وشي یقین وکي زما دونه و خوشو کنه زما دونه خوشو کنه په دې دور کې ما چرته کې جنې ته لفټ نه دی ورکړې ولی تاسو ته پته شته چې ما ته دا پته لګي چې زه غریب سړی ما او په ما باندې فیمیل اسم نه کوي پیسې والا خلک خو خینو زه تاسو ته دا مو مې کنه چې تاسو دیاړي وکې نو هغه پیسو نه گیفتونه ما جوړوي صرف ډبل ټیپ کوي بس ها تک په لږه کار کوي کا
ته خپل اسه چاته ډبل ټیک کوي. صحیح صحیح وایې. زو نه زه لا یو دون ناراضم، زه خو بس کله ناکل راشم د دې ملګرو نه تپوس وکړه. صحیح شو. نه نو خبره په دې کې بله ده کنه، ته نه پو اورې دا کم زه کم چې په ټیک ټاک کې دلته کې راځي کنه، امنا ګل هم خاندي، ټول دلته چې څونه فیمل دي خاندي. اوس واوي چې لکه څه مطلب خاندي اوس به ژاړو دلته کې. دا خبره وکړه کنه ما یې زما دونه وخوش اوسه چاله دي سي چې دی نو کونډې مونډې نه چوم یا لفټ نه ورکوم چاله. وجه څه ده چې لکه زیاتر چې زمونږ څونه فیمل دي کنه په ټیک ټاک کې چې لایو راځي کنه، نو داغو دماغو کې دا څه نه راځي چې مونږ لکه پیار عشق محبت چکر کې هغه د سره نه راځي. هغه چې کم ځای خجوال تشپه مطلب چې کم طرف نه سیوا گیفتنګ کیږي جو دا هغه نوم سیوالی لکه اوس تا چې وي د دې کس د پاره به ویډیو روغه کې څونه غټ مهنت ته. ما خبره اورو دا خبره نه ده ګوره، دا زمونږ فرند دی کنه صحیح شلا. او دی لکه سهار منیر خدي سره ویډیو کړ ډیوټ کړي وو کنه، ما ته شیر کړي وو صحیح شلا. نو ما خپل را دادا لکه نن می ډیوټ نه سره سهار به ان شاء الله ډیوټ سره کوم. نو ګوره یو پختون دی کنه او یو بزنس دی صحیح شلا، مونږ چې هغه سپورټ کو نو ښه خبره نه ده. ښه یوازې د ده بزنس ته چې تا ته ګفټینګ وکړو دا نو نور چې څوک تا ته راشي وایي خو هغې سره به وکړو کنه. خو چې لکه مطلب د دې خبرو دا دی وایو زما خبرې لراله چې کم سړی په دې خرچه وکړه دا وایي د هغې سپورټ وکړه. تا ته څو کسه ناستی یاره دلته کې چا بزنس وي دلته کې دا وایي کې وس نه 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 زمانه کاپی مکوه خو ما ته وایي تا ته څو کسه ناستی. زه صحیح خبر ده ما سره 271 کسان ناستی. جبار ته یو کا ستا سره څو کسان ناستی؟ 275. په 275 کې تا ته یو کس صحیح گیفتنګ وکړو نو ډایرکټ دغه سپاره شو یاره هغې صفر نه دا خبره نه دی نه مخکې ګیمونو کې راغلی دی غراغلی ګوره دا نور چې دا تاسو ویم دا نور 199 کسان چې دغلته ناست او دا شیشه ټکۍ او په دې وخت کې باندې لاړې ساسي کنه دی اسې تباه شو دا ما پسې شوې شوې دی. صرف یو کس لاړو ګفټینګ یو کو بس داغه چې دی ما دلته څه وي مای که ما وګټو نو زما سره چې څو کسه دی به ته پالو کې زما سره د ټول اولس غم دی او ستا سره صرف د یو پولیس غم دی یار. خو اخو پیلا پنیشمنټ نو دینه بعد بل پنیشمنټ ته وګورې کنه. ګوره زه چې کومې پازیټیو خبرې کومه په زمانه نه زده کې دا یو خبره واوره. چپ چا زه په تا نه ډېرې پازیټیو خبرې کوم. ټول ټیک ټاک کې تپوس وکړه خلک زما ژغېدو ته زما ملګرو ما تاسو ته دونه ښکلی صفت وکړو 200 کسان یو ډبل ټیپ یو تیز نه دی تا تا که سهر پورې ډیوټ نه کړې کنه نو ته ګوره زه نه وایم دا سم غرور کوي ګوره یار دې کس دې هغه پسې ویډیو جوړاو تیز نه دی تا تا که سهر پورې ډیوټ نه کړې کنه نو ته ګوره زه نه وایم دا سم غرور کوي ګوره یار دې کس دې هغه پسې ویډیو جوړاو ایک یار بس بسنګ روغه چې زبردست خوراکونه دی او که خراب دی زه به ټایم ایسته پکې نشته ټول اس ته کارو کاتا دا وګوره یاره تاسو چې څه د مامل ګری ایک یار کې چې خوراک کړي د پاره د خوده وای چې څنګه خوراک ته دې بل زشته ونجی ماما دې ټانک یو سو مچ لیونې درغه وګوره زما ټاپ گیفټر دا سوایا یو کس وته ناسته ملګرو ګوره یو کس او هغه چې دی ما تاسو ته څه وي تاسو چې دا ټول نور څونه ناسې تباه برباد یې وروره ستا ستا دویم پنیشمنټ دغه دی که نه چې زما ګفټر بو انوایټ کې ایک یار تا وایو لیدو وای ایک یار ته به انوایټ کې پری خوراک به پیو خورې او نه پری خوراک خو باسې پکې بیا به ته وایې چې پلیز لږ خپل کمنټس پاس کا صحیح دا در باندې بیا به دا ستا ایک یار ته پریوا ویډیو جوړه کی ته ته دی اډه ته تل دا ډېر هندز تم دی دا چې تا دا ویډیو جوړه کی کسا وایو نه دو کنه واس یو پوه شوي د گیفت سره هغه هند سم هم شو روټي پم خور او اډورټایزمنت دغل ته چې دا سونه کسانی تباہ بربادي یا سی ته وته کوی دا هند سم وته وای کنه واس مده بس وای ولې دو واسته ته پته ولګی دا زه چې څه خبرې کوم کنه نو بالکل صحیح خبرې کوم ګورې کمزې چې فیمیل کنه ال ته به روپۍ چلوي چې روپۍ نه وکنه تبا بربادي دا نور اسی ډبل ټیپ ته کوي زی پتا شو کې غیرتی دې خو برا شي ټول وس ډبل ټیپ لا
ما کوا ما دغل دی معصوم راغلی معصوم رالی پوه شوې خو ډېر لیټ پوه شوې ای دی پری روټې وای پری روټې پی خو راوې ایڈورټایزمنت ولا وکا بیا سوې وای وای هند سم واپس راځه واپس راځه را واوړی ټول لا واوړی دغه یو کس وته پری دی پری دی چې دی وته دغه کوي دا گیفتینګ کوي داسې خبره نه ده معصومه ته پوه شوې خو ډېر لیټ پوه شوې اورې هیڅ خبره نه دوبی چې بیا هم پوه خوشی کنه چې زه به تاسو ته